هماغه وشوه چونکې دا هغه ورځې دي چې په دې ورځو کې د قوم یوه مظلومه لور عافیه صدیقي چې به د امریکې ته حواله کړې شوې وه او نن 20 کاله وشو خو د هغې بچی دپاره اواز قدرې پورته نه شو چا چې په دې نوم باندې سیاستونه کړي او چا به چې وی چې فلانې حکمران بې غیرته دی چې زه راشم نو زه به یې نوم اخلم نو بیا تاریخ گواه دی چې واشنګټن ته لاړ او هلته کېناسته خو هلته کې نږدې د دې مظلومې لور چې کوم دی د هغې تپوس قدرې ونه کړې شو د هغې سوال صحافي وکړه د دغه سوال جواب قدرې ورنه کړی شو بلکې صحافي ته ښکاره ده ووایي چې دا تپوس مه کوه بل څه تپوس وکړه هغه بچی زمونږ د قوم تر اوسه پورې یعنی په هغه ټایم کې چې د سره په 100 میله کې وه خو د هغې دپاره اواز قدرې پورته نه کړ هغه صحافي جواب قدرې ور نه کړی شو چې عافیه صدیقي کم از کم د قوم دومره خو جوړیږي چې مطالبه خو وکړه د غیرت بلکې مطالبه خو غټه خبره ده زه چې کوم دی د باباجي مبارک سره څو کاله وړاندې کراچۍ ته لاړم هلته باباجي صاحب مبارک وی د عافیه صدیقي کور ته ځو مونږ هلته رابطه وکړه کور ته یې لاړو چې کور ته یې لاړو مونږ کور ته ورننوتو پورې بوډۍ ښځه ده او د خپلې لور د غمونو بلکل ختمه کړه ډېرې بیمارۍ ورته لګېدلې دي هغه مور یې داسې مخامخ ناسته وه هغه مور یې ووایي 20 کاله وشو چې زه د دقې مخامخ دروازې ته ګورم وي زه په دې مسله باندې ناست یم او دې دروازې ته داسې ګورم اوس به څوک راشي ما ته به وایي چې لور دې راله اوس به څوک راشي ما ته به وایي چې لور دې راله 20 کاله وشو چې زه دا دروازه ګورم وزیران راله سفیران راله همدارنګې صدور صدران راله او بس ما ته یو دوه چې کوم دی ښې خبرې وکړي او دلته تصویران وباسي وځي غم خو زمونږ په سر دی چې د شپې او د ورځې دی وایي زما ماشوم بچین وسې ما ته د یو پته هم نه لګي چې کومې د دې عافیه په وړاندې باندې پې هغې د پاسه ختلي دي ورکوټې د 100 میاشتو په ماشوم باندې د پاسه یې پیدا کړي دي او د هغه پخته یې ماتې کړي دي پته نشته زما هغه بچی چېرته دی شهید دی که ژوندی دی زما بل بچی مخامخ ولاړو زلمی شوی نوجوانو وی زما دې بچی ته وګوره قسم درته خورم دا چې تاسو لاړ شئ د دې بچی د حالت به اوس هم وګورئ د دې هغې بچي د خپې داسې دي چې ګرځي داسې ګرځي د خپې دواړه داسې راتاو شوي دي وی دا ما دا بچي د خپې مخکې راتاو نه وې دا په دې ظالمانو د ګرفتارۍ په وخت کې دا د 4.5 کالو د ده د پاسې ټوپونه والي دي د خپې په حق وخت کې کږي شوي دي او دا 100 کاله پس بیا موږ ته میلاو شوی دی دی د خپلې چې کوم دی زموږ د لور نه راښکو د چغې والې په داسې حال کې دوی دا ظلم کړی دی خو ظلم د دې نه باندې دی ظلم د دې نه باندې دا دی چې فرمایل به د خپلې لکه دا درته زه د خپلو غوږونو د اورېدو خبرې کوم وی چې موږ ته دومره خبر راغی چې یار امریکې طرف نه یو خبر شو چې بس که تاسو د سفارت په ذریعه باندې موږ له یو خط راکې نو هغه دننه ډېره بیماره ده بس موږ به پرېږدو خو د سفارت په ذریعه باندې براله یو خط راولېږئ چې تاسو د پاکستان سفارتخانه ووایي چې یاره دا لور زموږ په کار ده وی موږ 100 کاله د دې دروازې وټکولې منتونه مو کړو ختم په خپله تیار کړ یو مړه والا چې بس هغې له تاسو دا خط ورکړئ معامله جوړه ده دومره بې حسي ده په دې وطن کې چې کم دپاره نن ما او تا لګیا یو منډې وهو په کم نظام کې چې مونږ او تاسو سر ورکړی دی او د چا د زنده‌باد او د مرداباد نارې مونږ وهو دومره بې حسي ده چې هغې زمونږ هغه خط قدرې ور نه کړ دا خو تپوس هغه چا نه وکړه چې په چا د ورځې تېري په مونږ هم تېري دي شین گنبد نه جلوگر شاه محمد رسول الله د اسلام په حال خبر شاه محمد رسول الله هغه ستا په وینو تاندو د اسلام گلشن وچیږي ستا د باغ ونې پرې کېږي دیوالونه یې راغورځېږي په دعا د رب په در شاه محمد رسول الله چا چې د کور نه بچی لاړ شي د چا رور لاړ شي د چا څوک ورک شي د چا څوک قید شي لږ د هغه نه تپوس وکړه غوث د دین د بدخوا سر شاه محمد رسول الله شین گنبد نه جلوگر شاه محمد رسول الله او محمد نورانی مخرانو ما کا چې د غم دوران پشاشي دا د غم شپه مو سبا کا دا کار کله بې لتاشي رانما لقد انور شاه محمد رسول الله او محمد امین فقیرا ډیر زخمی د زړه په سر په ذات د خدای قسم دا داسې حالت نه دا چې په چا تېر شوي د هغې ته پته انسان په یو سیکنډ کې مړ کېږي یو سیکنډ کې انسان وجني داسې چې ستا د کوره څوک لاړ شي جنازه خو چې وشي د خلکو زړه په ارام شي شکر د خاورې په انبار دي دعا له خو ورځمه کم از کم سلام له خو ورځمه
او چې ستا روزانه په زړه کې دا وي چې خدای روټۍ به خوړلي که به نه خوړلې، څه حال کې به وي، تکلیف به وي، بیماري به وي، او بیا په ګولو باندې لګېدلي، په ګولو باندې خاندان ته پته وي په دا حال عزتمندو دا موت دا درد نشو محسوسولی. مونږ خو په ایوانونو کې ناست یو، مونږ به دا درد څه محسوس کو؟ مونږ ته خو روزانه خپل بچي راځي غاړې راله راکوي، مونږ خو خپل خاندان سره ناست یو، دا درد مونږ نشو محسوسولی. او قدردانو دا ډېر لوی درد دی. د دې درد دپاره دردمند خلک پکار دي چې هغوی دا درد محسوس کړي، بیا په هغوی کې غیرت وي. مونږ ته مور زه صرف دا یو خوب دی دپاره د هغوی بیانوم، او د دې خپله زه ګواه یم، دا ما اورېدلي دي، په دې خپلو سترګو مخامخ ورسره ناست وو. ما یې خبرې اورېدلي دي په ټلیفون چې هغوی کوم ریکارډنګ کړی دی. قربان شم د هغې د عظمت نم چې هغې په هغې کې ویلي دي، خپله شاعري کړې ده او په هغې کې ویلي دي چې یا رسول الله که دوی ما باندې هر ظلم وکړه، هر یو ظلم سره زه مخامخ کړم، خو یا رسول الله زه به ستا د دین جنډه چرې پرېنږدم. زما لور خوب ولیده، مور یې وې، او دا خوب یې زموږ باباجي ته بیان کړه، زه ناست وم، وایي زما مور یې وې لور مې خوب ولیده، او په هغې کې چې کوم دی لور مې وې چې ما د دواړو جهانو سردار مبارک په خوب کې ولیده. وایي چې ما جانان مبارک خوب کې ولیده، نو زما د کریم آقا د سترګو مبارکو نه اوښکې روانې وې. ما ورته وې یا رسول الله ما خو دومره تکلیفونه برداشت کړه. عافیه صدیق وایي چې ما وایي چې یا رسول الله ما خو دومره تکلیفونه برداشت کړه، یا رسول الله ما نه خو بچي جدا شو، زما بچي په زما په وړاندې ځمکې له لاندې چې کوم دی راوغورځېدل، او دوی ما ته روزانه په جیل په دروازه باندې ما ته قرآن کی دي، قرآن، او ما ته وایي چې دې د پاسه خپه کېده او بهر ته وځه نو آزاد دی، او دې د پاسه به خپه ږدې، دا د هغې د خپلو خلو الفاظ دي، د دې د پاسه به خپه ږدې او بهر ته به وځې نو بس آزاده، هېڅ هم نشته. وایي زه ورته بیا هم ویمه چې دا 86 سال دی، چې 86,000 سال هم وي زه به په قرآن خپه کېندم، قرآن له ما په خپل زړه کې ځای ورکړی دی. نو یا رسول الله ما خو دومره تکلیفونه برداشت کړه، دومره لوی لوی تکلیفونه، یا رسول الله ما خو په دې دومره تکلیفونو کې ستا د دین جنډه ځمکې ته نه ده پرېښودې، ما خو یا رسول الله ستا لمن نه ده پرېښودلی، خو یا رسول الله که ستاسو په سترګو کې اوښکې وي نو ګوره یا رسول الله زما به حوصله ختمه شي، زه به ټوکړې ټوکړې شم، زه هر دنیا هر یو شی به برداشت کم، خو ستاسو په سترګو مبارکو کې اوښکې نه شم برداشت کولی. وایي زما جانان ما ته د هغې اوښکو په لړو کې ووایې چې د ستا د وجه نه ما د خپل امت بېبسي جړئ، زه د خپل امت د بېبسۍ د وجه نه جاړم، زما امت دومره بېبسه چې د خپل یو لور تپوس نشي کولی، ما د امت بېبسي جړئ.